بسم الله الرحمن الرحیم. خلق الانسان ضعیفا. نن زموږ ټاپک چې کوم دی نو هغه په ګیج باندې دی. صحیح دی که نه؟ چې ګیج څه شی دی او دا په ایر کنډیشن کې په کوم ځای کې په کار راځي. صحیح دی که نه؟ 90% چې کله موږ د اے سی انسټالیشن لاړ شو د ایر کنډیشن نو لکه زموږ سره چې ګیج نه وي نو موږ انسټالیشن نشو کولی. بیا هم کولی شو، زه به تاسو پوه کړم په طریقې غواړئ. صحیح ده که نه؟ خو ګیج انسټالیشن دا مست دی. صحیح ده؟ او کله چې موږ ګیس چارج کوو نو بیا خو بالکل لازمي ده چې ګیس زموږ سره وي که نه، چې کله موږ ایسي کې ایر کنډیشن کې ګیس دوباره اچو او هغه ته ویکیوم وکړو او بیا ورته دوباره ګیس اچو نو ګورئ لازمي ګیس تاسو په کارېږي. صحیح ده؟ او ډېر مست کلاس دی. صحیح ده؟ نو موږ به ته ښه شو وکړئ. صحیح ده؟ نن زموږ سره دی ګیج. صحیح ده که نه؟ ګیج ښه دا زموږ سره دې ته ویلی شي یو های دی یو لو دی. صحیح دی که نه؟ نو دې ته موږ ویلی شو لو پریشر ګیج. صحیح ده؟ او دې ته موږ ویلی شو های پریشر ګیج. صحیح دی که نه؟ یو ته به موږ ویلی شو های پریشر. ښه اوس فار ایگزامپل تا سره یو تر سره هونټیک ده. صحیح دی که نه؟ په انسټالیشن ټایم کې یا د ګیس چارجینګ په دغه کې زموږ سره دا های چې اوس فار ایگزامپل 410 دی، 410 کېږي نو په هغه کې آلریډي زموږ سره لو نه پکارېږي که نه، های پکارېږي. نو کوشش وکړو چې موږ بیا لو ووایو. صحیح دی که نه؟ خو دواړه لازمي به وو. صحیح دی؟ لازمي پکار ده چې موږ دواړه ووایو. صحیح ده؟ ښه یو های دی یو لو دی. ښه په دې کې زموږ سره دا دنده چې ډیمنسي لیکلی شوي دي. ګوره په دې کې د 0 نه والا تر دا 10 دی، 20 30 40 50 60 70 80. صحیح دی؟ دې ته به زموږ سره لو ویلی شي. های به زموږ سره هغه ته ویلی شي یعنې 0 50 100 150 200 250 300 350 400 500 تر 500 پورې. صحیح دی که نه؟ دې ته به زموږ سره های ګیج ویلی شي. صحیح ده؟ ښه په دې کې چې دا دغه زموږ سره دي دا ډاټس. صحیح ده که نه؟ په دې ګیج کې چې دا دننه کمې کرښې دي که نه، دې ته موږ ویلی شو فی ایس آی. صحیح ده که نه؟ فی ایس آی یعنې فاون فر سکویر انچ. فاون پر سکویر انچ په موږ دې ته ویلی شو. صحیح ده که نه؟ فاون پر سکویر انچ. ښه اوس فار ایگزامپل موږ د ایر کنډیشن ته ګیج وراچوو که نه، نو هغه به په کومه طریقه وراچوو که نه. نو دا اوس فار ایگزامپل زموږ سره سلنډر دی. صحیح ده؟ دا موږ سره سلنډر دی او دا زموږ سره ایر کنډیشنر دی. دا آوټډور دی. صحیح ده؟ نو د دې پارټس دې ته پارټس وایي. صحیح ده؟ پورټ دې ته پورټ وایي. صحیح ده؟ د دې پورټ نه به موږ راوړو یو لاین داسې. صحیح ده که نه؟ دې ته زموږ سره ویلی شي چارجینګ لاین. چارجینګ لاین بل چې کوم دی نو هغه موږ د دې ځای نه راوړو. دې ته زموږ سره ویلی شي charging part. ښه دې سیسته به زموږ سره ویلی شي های پریشر. switch. صحیح ده؟
موږ سره ویلی شي لو پریشر سویچ. په دې کې نور څه شته دی نه، خو په ګیټ همدغه طریقه ده او په دې باندې به کېږي. صحیح دی که نه؟ اوس فار ایگزامپل ایئر کنډیشن ته چارجنګ لاین چې کوم دی هغه ته دې ته لګولی شي او دې ته هم لګولی شي. صحیح دی که نه؟ نو او دا زموږ سره سلنډر دی. صحیح ده؟ نو دا زموږ سره د ګیج نننی ټاپک او ډېر زیات اهم ټاپک و. نو ما چې زه تاسو سره په دې باندې یو ټولز دی، دا د ایئر کنډیشنر یو ټولز دی. صحیح ده؟ دا د AC ټولز دی، خو ماس ټول دی. نو ځکه مې درته پهلې ډسکشن وکړو. صحیح ده که نه؟ نو زما یقین دی انشاءالله چې تاسو به پوه شوي یئ دا ګیج چې کوم دی نو په ګیج باندې نننی کلاس و. صحیح ده؟ تھینک یو سو مچ.